هغه تکلیف دی چې ولس په تکلیف کې د سخته ده په چاته د خوراک ضرورت ده چاته د جامو ضرورت ده چاته د پیزار ضرورت ده د دواینو ضرورت ده او په پورا پښتون وطن باندې دا حال جوړ ده کا خبره په افغانستان کې دي کا غدلته دي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې بخونکو مهربان دی ماشاءالله نن داسې مشران داسې مینوال لغلی دلته چې ستارو محتاج نه د سیلاب زدگان چې کم سواد باندې غم دی په ټوله ملک نړۍ کې تکلیف ته درد دی هغه لپاره دلته یوځای شوي یو موټی شوي هغه اپیل هغه میسج دپاره دلته راوتي چاندې باره اپیل دی کرن خان ولاړ دی ستارو محتاج نه ای نو موږ ورته هرکلی وستړي مشي وي کرن خان یو جان مننه د ټیم را کولو بیا دلته را تاګ تاسو ته هرکلی وستړي مشي وي وعلیکم السلام ستاسو مننه او دلته خو ستاسو د راتګ مننه کوم ځکه چې دا کیم ما او افسر افغان او ډاکټر صاحب لګولی دی نو ستاسو د راتګ مننه کوو تاسو دې خدای وکړي چې هر ځای ته ځان ورسوه یا هغه خلکو ته چې څوک ولاړ دي خدمت کوي په دغه سخته کې د خپل ولس سره ولاړ دي نو ستاسو مننه کوم مننه ان شاء الله موږ به راځو د هر چا آواز به جوړیږو د هر سړي د هر یتیم د هر بېوسه د هر مظلم د هر د ظالم خلاف به راځو ان شاء الله یو ځای کیږو به یو موټی کیږو به سر نن د تکلیف ته دا ټول پښتنو باندې نو ان شاء الله دا تکلیف تاسو څنګه راواخیستو مخکې څومره بوزي نو دغه تکلیف دی چې ولس په تکلیف کې دی سخته ده په چاته د خوراک ضرورت ده چاته د جامو ضرورت ده چاته د پیزار ضرورت ده د دواینو ضرورت ده او په پورا پښتون وطن باندې دا حال جوړ ده کا خبره په افغانستان کې دي کا غدلته دي کا په وزیرستان کې دي کا په جنوبی پښتونخوا کې دي زمونږ حق جوړیږي د دې وجنه هم زمونږ حق ده چې د قوم مونږ له مینه راکړی ده دغه قوم مونږ له عزت راکړی ده په دغه سخت وخت کې که مونږ د دې سره نه ودرېږو یا د دې آواز نه جوړیږو یا د دې لپاره تکلیف او نور راو ته لوږه تنده نه برداشت کوو نو زما په خیال چې دا به ښه خبره نه سر څو ورځې به دا کیم جاری تاسو خدای دې وکړي چې سیلاب ختم شي خدای دې وکړي چې دغه سلسله نور ونه ځنډیږي ځکه د برداشت هغه قوت د پښتنو به ختمي موږ سره دونه د پښتنو سره دونه صحیح نه چې مطلب د راشنونه او ذخیرې ورسره نه وي که نه دا ډېره جزه قوم دی جزه خلک دي او زړسوان دي خلک دي نو موږ نن خو یو تر ماښامه پورې ګورو سبا به هم یو ګورو بل ورځ به هم یو خدا معلومه نه ده چې سبا به هم دلته یو که نه بل ورځ به هم دلته یو که نه چې تر څو پورې دغه په قوم باندې سخته ده نو موږ به ولاړ یو ورسره سر څه داسې خل چې څوک تاسو سره مرسته کوي تاون کې خپل نمبر کا تاسو د کتونکو ته شیر کوي زه اکاونټ نمبر یا نور داسې مثال نه پنه غته اوس مونږه خدا سي پراپر مونږ لکه داسې نشو کولای چې چاته وایو چې زمونږ په نمبر باندې دغه سلسله به ختم شي او دغه د نمبر او دغه امدادونه او داسې سوال د خلکو نه کوو چې مونږ ته پیسې اکاونټ ته راولېږئ که مونږ ته یې ملېږئ مونږ اورېدلې دي مونږ اورېدلې دي چې لکه ګوره زه بینګه پښتون د خپل ولس سره ولاړ یم مونږ تحقیق کړی دی چې الخدمت فاونډیشن او خدای خدمتګار تنظیم چې کم دی دا کره خلک دي نو تاسو که خپلې پیسې ټکې هغې ته لېږئ نو بیا او که په هغو کې هم تاسو ورسره بلد یې پیژنئ نو تاسو ته به پته لګېدلی چې هغه خلک په ګراوند دي دغه د سخت ځایونو ته تللي دي نو تاسو خپلې پیسې ټکې هغې ته لېږلی شئ او که زمونږ په دې لاره څوک تېرېږي نو مونږ هم چې دغه پیسې راغونډې شو نو مونږ چې څوک پیژنو هغې له به ځان رسوو او که نه مونږ نه شو رسېدی نو دغه زما سره افسر افغان زما ډېر تکړه ملګری ډاکټر قادر صاحب دغه هنرمندان زموږ ملګری ماهیشا زموږ مصطفی ملګری فضل ملګری شینو ماما راغلی او ډاکټر باسین صاحب راغلی څومره هم چې دي د ټولو مننه کوو خو تاسو خپل دغه ښېګړې چې دي نو دا الخدمت ته او خدای خدمتګار تنظیم ته ورکولی شي هغه خلک په چارسده کې هم لګیا دي کار کوي په سوات کې هم کار کوي په مختلفو ځایونو کې چې په چا سخته ده هغه ورسره ولاړ دي دا کرن سر دغه پیغام دا میسج چې یاره چې کم خدمت کې خدمت سره ودرېږي هغه سره نیغ په نیغه